ښوونځی ستاسې په کور کې. السلام علیکم قدرمنو زده کوونکو، هیله لرم چې روغ او جوړ به یاست. ښوونځی ستاسې په کور کې ځانګړې خپرونه ده. زه بشیر احمد محمدي مو په چوپاړ کې یم. د نن ورځې د درس موضوع مو د 11 ټولګي د بیولوژي مضمون مربوط لومړنی فصل مایکروسکوپ او د حجرې مطالعه ده. په دې فصل کې موږ د حجرې مطالعه او همدارنګه په مایکروسکوپ باندې خبرې کوو. لومړی چې دی د حجرې تعریف، د حجرې د کشف تاریخچه او همدارنګه ترڅنګ یې حجروي نظریه باندې خبرې کوو. ورپسې مایکروسکوپ د هغې تاریخچه او ډولونه وایو. لومړی راځو د حجرې ته. تعریف یې کوو په لغوي او اصطلاحي ډول باندې، بیا سیل تیوري یا حجروي نظریه او همدارنګه تاریخچې ته راځو. حجره یا سیل دا د یوې لاتیني کلمې څخه اخیستل شوې ده چې هغې کلمې ته سیلا ویل کیږي، او سیلا په لاتین کې منځخالي ځای ته ویل کیږي. یعنی که چېرته تاسې یوه کوټه وګورئ نو د کوټې چار چاپېره څه شی وي، دیوالونه وي، او دغه منځ ساحه چې کوم ده دا خالي ده، یو فضا لري. نو دې په خاطر باندې دې ته څه شی نوم ورکړ؟ سیل نوم ورته ورکړ. نو بیا وایم درته چې حجره د یوې لاتیني کلمې سیلا څخه اخیستل شوې ده، او سیلا په معنا د منځ خالي ځای ته ویل کیږي. همدارنګه په پښتو کې دې ته حجره یا ژوونکه یا ورته ژوندینکه ویل کیږي. دغه څلور واړه اصطلاحات د دې لپاره هم استعمالیږي. سیل، حجره، ژوونکه او ژوندینکه، څلور واړه اصطلاحاتو سره که مخامخ کیږي یو معنا لري. اصطلاحي تعریف په دې ډول کوو چې د ژوندیو موجوداتو ساختماني او وظیفوي واحد ته حجره ویل کیږي. یعنی هم یې د ژوندیو موجوداتو ساختمان جوړ کړی دی، او هم په همدغه ژوندیو موجوداتو کې چې څومره وظیفې سرته رسیږي دا د یوې حجرې پورې اړه لري. مثال په ډول باندې تنفس دا د حجراتو په واسطه باندې ترسره کیږي. همدارنګه د انرژۍ تولید، اطراح، همدارنګه تکثر، دا ټول د یو حجرې وظیفه د حجرې پورې اړه لري، او ټول بدن د حجرات څخه جوړ شوی. یعنی حجرات یو ځای کیږي، انساج جوړي، انساج یو ځای کیږي، غړي جوړي، غړي یو ځای کیږي، سیسټم جوړي، سیسټمونه سره یو ځای کیږي، او څه جوړي؟ یو باډي جوړي. نو په دغه اساس باندې د دې په تعریف کې دوه شیان یاد لرئ چې هم ساختماني واحد دی او هم وظیفوي واحد دی. نو په لنډ ډول داسې وایي چې حجره د ژوندیو موجوداتو ساختماني او وظیفوي واحد ګڼل کیږي. او ژوندي موجودات موږ سره په دوه ډوله دي په عموما کې، یو حیوانات یو بلې نباتات دي. نو هم د حیواناتو بدن او هم د نباتاتو بدن د حجراتو په واسطه باندې جوړ شوی دی. او همدارنګه که په حیواناتو کې کوم وظایف سرته رسیږي، کم فعالیتونه سرته رسیږي، که هغه میټابولیک اکټیویټیز دي، او که په نباتاتو کې دا ټول د حجرې په واسطه باندې سرته رسیږي. د سیل یا د حجرې تاریخچه چې کوم ده او همدارنګه حجروي نظریه یا سیل تیوري باندې خبرې کوو. حجره د لومړي ځل لپاره د رابرټ هوک لخوا په 1665 میلادي کال کې په کارک لرګي کې کشف شوه، او دغه کارک لرګی یا ورته بارک هم ویل کیږي، بارک یا کارک آف اوک ټری راواغسته. اوک څېړۍ ته ویل کیږي. دغه د څېړۍ لرګي چې کوم هغه بهرنۍ برخه ده او کوم ډډ انساج دي هغه یې راواغسته او د مایکروسکوپ لاندې وکتل. دا چې خپله کوم مایکروسکوپ جوړ کړی او د هغې لاندې چې وکتل نو دغه د لرګي دغه برخه چې کوم دا د مچیو د ژالې په شان داسې خالي خالي ځایونه یې درلودل. څنګه چې ده ولیدل چې د دې حجره دغه ساختمانونو منځنۍ برخه چې کوم ده دا خالي ده، نو دې ته یې نوم ورکړ چې سیل. او سیل څه ته ویل کیږي؟ منځ خالي ځای ته ویل کیږي. نو رابرټ هوک په 1665 کال کې دغه حجره لومړي ځل لپاره کشف کړه. د رابرټ هوک څخه وروسته په 1838 کې ایم جے شلایډن 1838 کې دغه نظریه ورکړله چې ټول نباتات، یعنی د ټولو نباتاتو ساختماني واحد څه شی دی؟ حجره ده. شلایډن په واسطه باندې دا نظریه وه، یعنی نباتات څه شی دي؟ د حجرې په واسطه باندې جوړ شوي دي ټول نباتات. د ده ترڅنګ په تیودور شوان چې کوم دی یو بل عالم دی، دا دواړه چې کوم دي دا جرمني عالمان دي. د په 1839 کې
دا نظریه ورکړله چې ټولو حیواناتو ساختماني واحد حجره ده. او همدارنګه کله چې دغه دواړو عالمانو دغه نظریه ورکړله نو په همدغه کال کې یعنې په 1839 کال کې بیا سیل تیوري یا حجروي نظریه هم د دوی لخوا رامنځته شوه. خو د شوان څخه وروسته په 1846 کې نیګلي په نامه باندې یو عالم دا نظریه ورکړه په 1846 کې. دی وایي چې هره په نباتاتو کې هره نوې حجره د مخکینۍ حجرې څخه لاسته راغلې ده. یعنې حجرات ویش کوي په نباتاتو کې د صرف خبره کړې چې حجرات ویش کوي او د ویش په نتیجه کې چې کوم حجرات نوي حجرات لاسته راځي. یعنې په لنډ ډول یې داسې وایو چې هره نوې حجره د مخکینۍ حجرې څخه د ویش په نتیجه کې لاسته راغلې. دغه خبره وکړله. وروسته په 1855 کې د ده څخه وروسته هوګن موهل په 1848 کې هوګن موهل چې کوم دی د پروټوپلازم په هکله نظریه ورکړې. یعنې د حجرې په داخل کې چې کوم سریښناکه ماده ده هغې په هکله چې ویل چې دا یو توره ماده ده یو سریښناکه ماده ده او دې ته یو نوم ورکړ څه شی پروټوپلازم یې ورکړ. د 1848 کال کې چې کله هوګن موهل نظریه ورکړل نو په 1855 کې او همدارنګه په 1865 کې د دوو عالمانو په واسطه باندې چې یو لویس پاسټر د په 1865 کې نظریه ورکړه او په 1855 کې چې کوم دی کې روډولف دې دواړو عالمانو دا نظریه ورکړله چې دغه نیګلي چې کومه خبره کړې په 1846 کې دا خبره صحیح ده. ده ویلي چې په نباتاتو کې هره نوې حجره د مخکینۍ حجرې څخه څنګه ده لاسته راغلې ده. او د دوی څخه وروسته په 1880 کې بیا والټر فلیمنګ دا نظریه ورکړله چې ټول نوي حجرات که هغه په نباتاتو کې دي او که په حیواناتو کې دي دا د مخکینۍ حجرې څخه څنګه په لاس راځي. یعنې ده هم په 1880 کې د نیګلي دغه نظر څنګه کړ تایید کړ. نو د ټولو عالمانو د کړنو په نتیجه کې حجروي نظریه یا سیل تیوري رامنځته شوه. خو په سیل تیوري کې ټول کتابونه یوازې دوو عالمانو ته زیات کریډټ ورکوي چې یو شلایډن دی او بل څوک دی شوان دی. ځکه دې دواړو داسې یو خبره کړې ده چې شلایډن وایي چې نباتاتو ساختماني واحد حجره ده او شوان وایي چې د حیواناتو ساختماني واحد حجره ده. نو دغه 1839 کې بیا همدغه عالمان راپاڅېدل او حجروي نظریه یې جوړه کړله او وړاندې کړله. که څه هم دغه نورو عالمانو هم مختلفې نظریې ورکړي دي مختلف کارونه ترسره کړي دي خو ټول کتابونه زیات کریډټ دغه دواړو عالمانو ته د حجروي نظریې په هکله ورکوي. یعنې تاسې باید دا یاد وساتئ چې په حجروي نظریه کې تر ټولو مهم عالمان کم شمیرل کېږي. یو د هغې څخه شلایډن دی او بل شوان دی چې یو په 1838 کې نظر ورکړی او بل په 1839 کې نظریه ورکړې وه. اوس راځو حجروي نظریې ته چې دوی کومه حجروي نظریه ورکړې وه دا څو برخې لري او هره برخه کې څه ویل شوي دي. سیل تیوري یا حجروي نظریه دا په 1839 کال کې رامنځته شوه. سیل تیوري کې څلور خبرې دي. ستاسې په کتاب کې درې راغستې دي. څلور خبرې دي. لومړی خبره په سیل تیوري کې دا ده چې ټول ژوندي موجودات د حجراتو څخه جوړ شوي دي. لومړی خبره ده. یعنې په دې کې ټول ژوندي موجوداتو نه مطلب دا دی چې حیوانات او نباتات انیمل او پلانټس دغه دواړه چې د ژوندیو موجوداتو غټه برخه ده دواړه د چی نه جوړ شوي دي د حجراتو څخه جوړ شوي دي. دوی بدن ټول شی د حجراتو څخه جوړ شوی دی. په نظریه کې دویمه خبره دا ده چې ټول فعالیتونه میټابولیک فعالیتونه د حجرې په داخل کې صورت نیسي. ټول میټابولیک فعالیتونه د حجرې په داخل کې صورت نیسي. یعنی که هغه مثال تنفس دی ترڅنګ چې کوم دی د اترا وظیفه ترسره کول دي د انرژۍ تولید دی دغه ټول د حجراتو په داخل کې صورت نشي. دا هم څه دی دا د حجروي نظریې دویمه برخه ده. دریمه برخه کې څه ویل کېږي وایي د ټولو ژوندیو موجودات یا د ژوند بنسټیز واحد څه شی دی حجره ده. که هغه یو حجروي حیوانات یو که هغه څو حجروي حیوانات دي د ټولو بدن یوازې د یو حجرې څخه جوړ شوی دی.
که یو حجروي حیوانات هم دي هغې کې به هم میټابولیک فعالیتونه حجرې په واسطه صورت نیسي او که څو حجروي حیوانات دي او نباتات دي په هغې کې به هم څه کېږي دا د یو حجرې په واسطه باندې صورت نیسي. او څلورمه خبره پکې دا ده چې څلورمه خبره پکې دا ده چې هره نوې حجره د مخکینۍ حجرې څخه د ویش په نتیجه کې لاسته راځي. یعنې یوه زړه حجره مثال دا یو حجره د مورنۍ حجره ده دې کې ویش صورت نیسي او د ویش په نتیجه کې دا په دوو نوو حجرو باندې بدلیږي. بیا دغه دوه نوې حجرې چې کله پخې شي بلوغ ته ورسیږي دا بیا په دوو نورو حجرو باندې بدلیږي او په دغه اساس باندې هره نوې حجره د مخکینۍ حجرې څخه د ویش په نتیجه کې منځته راغلې ده. چې دغه څلور واړه خبرې د حجروي نظریې په نوم باندې یادېږي. یعنې حجروي نظریې تر عنوان لاندې لوستل کېږي او نن سبا د بیولوژي په علم کې ټول همدغه څنګه کېږي څېړل کېږي. دا داسې یوه نظریه ده چې دا نه بدلیدونکې نظریه ده او دغه د بیولوژي علم په دې باندې ولاړ دی چې ټول ژوندي موجودات یا حیوانات د حجرات څخه جوړ شوي دي. د حجراتو یا د ژوند اساسي او بنسټیز واحد چې دی حجره ده ترڅنګ چې کوم دی هره نوې حجره د مخکینۍ حجرې څخه د ویش په نتیجه کې چې کوم دی لاسته راځي او ټول میټابولیک فعالیتونه د حجراتو په داخل کې صورت نیسي. دې ته ویل کېږي چې حجروي نظریه. راځو مایکروسکوپ ته. مایکروسکوپ دا په خپله باندې د دوو یوناني کلمو څخه اخیستل شوی دی. یو دی مایکرس او بل سکوپین. مایکرس چې دی دا په معنا د کوچني او سکوپین په معنا د لیدلو. یعنې مایکروسکوپ موږ تعریف داسې کوو چې دا د دوو کلمو څخه اخیستل شوی چې مایکروس په معنا د کوچني او سکوپین په معنا د لیدلو دی او په اصطلاح کې هغه آله ده چې د په سترګو په واسطه د نه لیدونکو شیانو د لیدلو باعث ګرځي. یعنې کوم شیان چې موږ په نیکټ آی په سترګو باندې نه ګورو هغه کولی شي د مایکروسکوپ په واسطه باندې په اسانۍ سره وګورو. مثال په ډول بکټریا، وایرس، حجراتو کې همدارنګه هستچا دغه ټول شیان چې کوم دي دا یوازې د مایکروسکوپ په واسطه باندې د مشاهدې وړ دي. بغیر د مایکروسکوپ څخه نشو کولی چې هغه وګورو. مایکروسکوپ لومړي ځل لپاره د دوو عالمانو په واسطه باندې یو زکریا جانسن او بل چې کوم دی جان دوی په 1590 کې مایکروسکوپ جوړ کړ. دا دواړه چې دي دا اوپټیشین دي. اوپټیشین عینک جوړونکي دې دواړو به عینکې جوړولې او په نتیجه کې د دې عینکو د جوړولو په وخت کې دوی څه وکړ یو مایکروسکوپ کشف کړ جوړ یې کړ 1590 کې. کله چې دوی 1590 کې مایکروسکوپ کشف کړ نو ساینسدانانو یو بل پړاو ته مخه وکړله. هغه کوچني شیان چې په سترګو نه لیدل کېدل د هغې په هکله باندې مطالعات شروع کړل. کله چې مطالعات شروع کړل بالاخره په دغه مطالعاتو کې د دریو عالمانو زیات نوم اخیستل کېږي په کتابونو کې. یو چې دی د هغې له جملې څخه چې دی لیون هوک دی. لیون هوک څه وکړل؟ لیون هوک چې کوم دی د لومړي ځل لپاره د مایکروسکوپ واسطه باندې بکټریا مشاهده کړه. بکټریا او همدارنګه د چینګښې په لکۍ کې چې وکړه د وینې دوران یا د وینې جریان یې څنګه که مطالعه کړه. لیون هوک دغه دوه کارونه وکړل. ترڅنګ چې کوم دی مالپیږي یو بل عالم دی د چونګښې په سږو کې په 1660 میلادي کال کې دغه د وینې جریان څنګه که مطالعه کړه او بالاخره په 1665 کې رابرټ هوک حجره کشف کړه. نو دغه کارونه هغه وخت ترسره شو چې کله چې مایکروسکوپ کشف شو. نو مایکروسکوپ لومړی کشف شوی دی حجره بیا وروسته په 1665 میلادي کال کې د رابرټ هوک په واسطه باندې کشف شوله. نو کله چې مایکروسکوپ رامنځته شو نو ساینسدانانو داسې پړاو ته مخه وکړله چې کوشش وکړي چې داسې شیان چې د نه لیدل کېږي د سترګو په واسطه باندې د هغې په هکله باندې څېړنې پیل کړي او هغه چې کوم دی د هغې په هکله باندې نوې نوې نظریې رامنځته کړي. مایکروسکوپ ډولونه یا ټایپس چې کوم دي مایکروسکوپ ډېر زیات ډولونه لري. په ډېرو ډولونو سره چې دی په نړۍ کې دا استعمالیږي خو عموما یې موږ او تاسو دلته په 3 ډولونو باندې خبرې کوو. لومړی ساده مایکروسکوپ. ساده مایکروسکوپ دا یو ډېر عادي او ډېر ساده مایکروسکوپ دی. په واسطه د دې نه یوازې سات جوړونکي کسان چې کوم دي دا څوک چې واچ میکر دي دوی ترې استفاده کوي. یوې سترګې ته لګول کېږي او کوم کوچني شیان چې
په سات کې موجود دي هغه دوی ته یو څه غټ ښیي او د هغې په هکله باندې دوی بیا هغه چې کوم ډیفیکټ پکې موجود وي او نیمګړتیا پکې موجود وي کم سامان کې هغه ترې لرې کېږي او نوی شی پکې ایښودل کېږي. دا د واچ میکرانو په واسطه باندې استعمالیږي. بلې مرکب نوري مایکروسکوپ دی یا کمپاؤنډ لایټ مایکروسکوپ. مرکب نوري مایکروسکوپ چې کوم دی دا یو داسې مایکروسکوپ دی چې یو شی د خپل اصلي جسامت څخه زر نه تر 2000 چنده غټ ښایي. زر نه تر 2000 چنده غټ ښایي. او په مرکب نوري مایکروسکوپ کې چې کوم دی دغه مایکروسکوپ دوه ډوله عدسې لري. دوه ډوله عدسې یا عدسې ته لینز ویل کېږي. دوه ډوله لینزونه یا عدسې لري. یو ته اکیولر ویل کېږي. اکیولر د سترګې عدسیه چې دې په واسطه باندې موږ دغه سترګې هغې ته مخامخ کوو هغه شیان پرې څنګه کوو ګورو. او بلې چې کوم دا ابجکټیو ده یا د شي عدسیه ده چې دې ته لاندې کومه نمونه په هکله چې موږ کتل کوو یا هغه نمونه چې موږ مشاهده کوو هغه د ابجکټیو عدسې سره په تماس کې. نو دغه ابجکټیو او اکیولر عدسې بیا یو بل سره د باډي ټیوب په واسطه باندې وصل شوي دي او هغه موږ څنګه کوو مشاهده کولی شو. د دې اکیولر له نظره د دې سترګې د عدسې له نظره دغه مرکب نوري مایکروسکوپ چې دا بیا په خپله دوه ډوله دی. یو ته ویل کېږي بای اکیولر. بای اکیولر چې دوه د سترګو عدسې لري یعنې د دواړو سترګو په واسطه موږ کتلی شو. یو اکیولر یو طرف ته او بل اکیولر بلې سترګې ته دی. بلې چې کوم دی مونو اکیولر دی. مونو اکیولر چې یعنی یو سترګیز مایکروسکوپ چې ورته ویل کېږي. یوازې د یوې سترګې په واسطه باندې موږ کولی شو چې په هغې کې څه کوو شیان وګورو. دغه مرکب نوري مایکروسکوپ چې کوم دی د دې جوړښت په دې ډول دی. موږ تاسو یوازې دلته په افغانستان کې یوازې مرکب نوري مایکروسکوپ سره مخامخ کېږو ګوري. الکترانیک مایکروسکوپ چې کوم دی هغه دلته نشته دی. نو مرکب نوري مایکروسکوپ یو څه ساختمانونه او د دې جوړښت باندې باید پوه شو. مرکب نوري مایکروسکوپ چې کوم دی دا دوه برخې لري یعنې د جوړښت له نظره دوه برخې لري. یو چې کوم دی اپټیکل سیسټم دی. اپټیکل سیسټم د لیدلو سیستم. په اپټیکل سیستم کې چې په دې کې عدسې موجودي لکه مثال په ډول باندې اکیولر عدسیه د سترګې عدسیه شوه. همدارنګه چې کوم دی ابجکټیو یا د شي عدسیه او کاندنسر پکې وي. دغه درې شیان چې دا په اپټیکل سیستم کې راځي. بل په مرکب نوري مایکروسکوپ کې چې کوم دی دویمه برخه چې کوم ده هغه میکانیکل کمپوننټ دي. میخانیکی اجزا وي. په میخانیکی اجزاو کې څه شامل دی؟ مثال په ډول باندې موږ وایو چې باډي ټیوب دغه کوم ټیوبونه چې په دې مایکروسکوپ کې دي دا د باډي ټیوب تر څنګ چې کوم دی آرم یا مټ. همدارنګه کورس اجسټمنټ فاین اجسټمنټ تر څنګ چې کوم دی لایټ بیس یا قاعده او همدارنګه سویچ یا سویچ ورته ویل کېږي. دغه ټول شیان چې دي دا په میکانیکل یا میخانیکي اجزاو کې راځي چې د لیدلو سیستم سره څه کوي مرسته کوي په دې کې چې دغه یو شی د په واسطه باندې مشاهده شي. تاسې تصویر ته وګورئ. په تصویر کې تاسې ګورئ دغه اپټیکل سیستم دی. په اپټیکل سیستم کې ګورئ دا اکیولر عدسې دي. د دې اکیولر په واسطه باندې څه کېږي لیدل کېږي. او دی چې دی ابجکټیو دی. ابجکټیو په هر یو کې درې لګېدلي. یو یې های پاور یو چې لو پاوري. لو پاور دی چې دې په واسطه باندې یو شی ډېر کم غټ ښودل کېږي او په های پاور باندې بیا څنګه زیات غټ ښودل کېږي. دغه ته چې ویل کېږي دې ته ویل کېږي اپټیکل سیستم. دغه اپټیکل سیستم سره بیا په څنګ کې چې کوم دی میخانیکي اجزاوې چې دی ګورئ یو آرم دی یا مټ دی. همدارنګه تر څنګ چې کوم دی سټیج دی چې په کوم په واسطه باندې موږ هغه نمونه ګدو یا سلیډ پې ایښودل کېږي. ډیافرام دی تر څنګ چې کوم دی فاین اجسټمنټ دی کور اجسټمنټ دی. دا د دې لپاره استعمالیږي چې موږ دغه نمونه دغه ابجکټیو ته څنګه عیاره کړو او څنګه په یو شی په اسانۍ سره کتلی شو. تر څنګ لایټ سورس یا هغه رڼا چې ته موږ ورکوو نوري رڼا ځکه په نوري مایکروسکوپ کې یوازې نور څخه استفاده کیږي. او تر څنګ بیس یا قاعده ده چې دغه مایکروسکوپ هغه ساحه باندې یا په سطح باندې څنګه کیږي ایښودل کیږي. نو دغه ټول شی دي دا د میکانیکل کمپوننټ یا د میخانیکي اجزاو څخه عبارت دي.
دریم ډول مایکروسکوپ چې کوم دی هغې ته الکترونیکي یا الکترانیک مایکروسکوپ ورته ویل کېږي. ته ځکه الکترانیک مایکروسکوپ ویل کېږي چې د نوري رڼا په واسطه د عادي نور په ځای باندې په دې کې د الکترونونو څخه استفاده کېږي او دا په 1940 او 1932 کې د دوه عالمانو لخوا روسکا او نول په واسطه باندې څنګه شو اختراع شو یا جوړ شو. الکترانیک مایکروسکوپ د غټ ښودلو قدرت چې کوم دی دا تقریبا 2.5 لکه یا 2,50,000 او د دې څخه څنګه دی زیات دی. دغه مایکروسکوپ چې کوم دی دا په 3 ډوله باندې دی، په 3 نوعو باندې ویشل شوی یا 3 قسمه نوعې لري. یو چې کوم دی هغې ته ویل کېږي ټرانس الکترانیک مایکروسکوپ یا TEM. دا چې کوم دی دا یو شی 1 میلیون ځله غټ ښیي، یو شی 1 میلیون ځل غټ ښیي د خپل هغه د اصلي جسامت څخه. د دې په واسطه باندې اکثره دغه کوچني اجسام مایکرو ارګانیزمونه لکه بکټریا او دغه شیان څنګه کېږي مطالعه کېږي. بلې چې کوم دی هغه سکیننګ الکترانیک مایکروسکوپ دی یا SEM. سکیننګ الکترانیک مایکروسکوپ چې دا یو شی چې کوم دی دا تقریبا خپل هغه اصلي جسامت څخه تر 80,000 ځله څنګه ښیي غټ ښیي. او تر څنګ چې کوم دی بل ټیونلینګ الکترانیک مایکروسکوپ دی، دا یو شی د خپل اصلي جسامت څخه 1500 میلیونه ځله غټ ښیي چې دا اکثره د کوچنیو مالیکولونو د مطالعې لپاره څنګه کېږي استعمالېږي. لکه مثال په ډول باندې DNA چې کله موږ مطالعه کوو نو دغه د ټیونلینګ الکترانیک مایکروسکوپ څخه څنګه کېږي استفاده کېږي. په مایکروسکوپونو کې هر مایکروسکوپ چې کوم دی که هغه الکترانیک مایکروسکوپ دی او که هغه عادي نوري مایکروسکوپ دی 2 صفتونه به لري، یعنی هر مایکروسکوپ 2 صفتونه لري. یو صفت چې کوم دی هغې ته ویل کېږي میګنیفیکیشن، د غټ ښودلو قدرت ته ویل کېږي. یعنی یو مایکروسکوپ څنګه کولی شي چې یو شی د خپل اصلي جسامت څخه څو چنده غټ وښیي. مثال عادي مایکروسکوپونو کې موږ ویل چې هغې د 1000 څخه تر 2000 چنده غټ ښیي او په الکترانیک مایکروسکوپونو کې چې کوم دی هغه بیا د 2.5 لکه نه تر تاسې ولیدل چې 2.5 لکه نیولې تر 1500 میلیونه ځله یو شی غټ ښیي. نو دې ته چې ویل کېږي دې ته میګنیفیکیشن پاور ویل کېږي. دویم چې کوم دی ریزولوشن یا د تفکیک قدرت دی. ریزولوشن قدرت یا تفکیک قدرت دې ته ویل کېږي چې 2 ډېرې نږدې نقطې څومره یو مایکروسکوپ دومره قدرت لري چې 2 نږدې نقطې سره څنګه کې جلا کړي. مثال دا 2 نقطې دي، یوه نقطه دا شوله او یوه دا شوه، هغه دواړه نقطې په خپل منځ کې سره ډېرې نږدې پرتې دي. ځینې مایکروسکوپونه دا د یو څه مایکرون په اندازه باندې یو له بل څخه جدا کوي، خو ځینې مایکروسکوپونه داسې چې کېدای شي دغه 2 نږدې نقطې موږ ته په دغه شکل باندې وښیي، یو بل نه ډېرې جدا کوي. دې ته چې ویل کېږي ته ویل کېږي ریزولوشن پاور په مایکروسکوپونو کې. د دغه 3 ډوله مایکروسکوپونو تر څنګ نور مایکروسکوپونه هم شته دی چې په نړۍ کې استعمالیږي د مطالعاتو لپاره. یو مثال په ډول باندې موږ په دې کې ویو لکه فلوروسنس مایکروسکوپ، صرف نومونه یې درته لیکمه. فلوروسنس مایکروسکوپ شو. دویم چې کوم دی دې کې فلوروسنس ماده استعمالیږي. بل ډارک فیلډ مایکروسکوپ چې په تیاره ساحه کې استعمالیږي. تر څنګ یې چې کوم دی پولرایزنګ مایکروسکوپ، همدارنګه څلورم سټیرو مایکروسکوپ، تر څنګ یې چې کوم دی ایکس رے مایکروسکوپ، ایکس رے وړانګې څخه پکې استفاده کېږي. شپږم چې کوم دی په الټرا وایلټ مایکروسکوپ د الټرا وایلټ شعاع څخه پکې استفاده کېږي. او همدارنګه اووم چې کوم دی فیز کانټراسټ مایکروسکوپ، دا یو قسم مواد دي دا پکې استعمالیږي، فیز کانټراسټ مایکروسکوپ. او اتم ډول چې کوم دی انټرفیرنس مایکروسکوپ. دغه ټول مایکروسکوپونه د مختلفو بخشونو کې څنګه کېږي د استفادې وړ دي. خو موږ عمومي ډول باندې باید دغه 2 شیان تاسو یاد لرئ چې یو الکترانیک مایکروسکوپ دی، بل شی دی عادي مایکروسکوپ دی. د مرکب او الکترانیک مایکروسکوپ ترمنځ توپیرونو ته راځو. تاسې وګورئ دلته په چارټ کې په ځانګړتیاوې یا کرکټرز دی که چېرته موږ وګورو نو په نوري مایکروسکوپ کې د رڼا منبع چې د عادي نور دی یا موږ د دې دپاره یو ګروپ استعمالوو، خو په الکترانیک مایکروسکوپ کې بیا د الکتران څخه استفاده کېږي. بل چې کوم دی عدسي چې کوم دي
په مرکب نوري مایکروسکوپ کې چې کوم دی ټولې عادي عدسې عام عدسې لګي لکه اکیولر لینس چې کوم دي که نه اکیولر او ابجکټیو لینس دی پکې. خو په الکترونیکي مایکروسکوپ کې بیا د برېښنایي مقناطیسي عدسیو څخه استفاده کیږي. د لیدلو قدرت یا میګنیفیکیشن پاور چې کوم دی د مرکب نوري مایکروسکوپ دا د 1000 نه 2000 ځله دی، یعنی یو شی د خپل اصلي جسامت څخه 1000 نه تر 2000 چنده غټ ښیي. خو الکترونیک مایکروسکوپ به یو شی 2.5 لکه یا د دې څخه زیات غټ ښودلی شي. ګرانو زده کوونکو دا د نن ورځې درس تر بیا چې د یوې نوې موضوع سره ستاسې په درانه خدمت کې حاضرېږم، تر هغې مو په لایزال رب سپارم. هر چیرې چې یاست خوښ او خوشحاله اوسئ. د الله په امان.